سلامونه او احترامات مو مرئي ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. د څرخي پله په شمول د کندهار او ګردیز له زندانونو سلګونه طالب بندیان آزاد شوي دي. طالب ویان ذبیح الله مجاهد په خپل ټویټر ادرس لیکلي تر مذاکراتو وړاندې د جګړې درولو غوښتنه غیر منطقي ده. کندهار ولایت کې طالبانو 10 تنه عسکر له بنده خوشي کړي دي. امریکا په کابل ادارې غږ کړی چې د کورونا پیسو او ډوډۍ ویش بهیر کې شوی فساد دی وڅېړي. فاریاب ولایت کې یو کس خپله میرمن او 3 ماشومان د چړې په وسیله وژلي. د پاکستان د سنا غړی مشاهد حسین وای افغانستان سره باید له ویزې پرته تګ راتګ آزاد شي. امریکایي ولسمشر ټرمپ د لومړي ځل لپاره د کورونا له ویرې ماسک وتاړه. امریکا کې د یو وسلوال برید له امله 2 پولیس وژل شوي. د خبرونو پای.